سلام زموږ د نن شپې خبري ساعت ته راغلی په سر کې پام کړئ د ورځې د مهمو خبرونو سره ټوکته د درویشتو کاندیدانو ټول رای نن باطل اعلان شوې ولسمشر اوباما په افغانستان کې د امریکایانو لپاره د جګړې د پای کال اعلان کړ او روسیې د لومړي ځل لپاره د ناټو له توغندیز دفاعي سیستم سره هوکړه وکړه. او اوس هم بشپړ خبرونه. د ټاکنو د شکایت اورېدنې خپل واک کمیسیون نن د 21 کاندیدانو ټولې رایې باطلې اعلان کړې. په دې کسانو کې د هرات ولایت کاندیدان زیات لیدل کېږي، خو داسې کسان پکې نشته چې وتلي او پیژندل شوي څېرې وي. د شکایتونو کمیسیون د هغو یو شمېر کاندیدانو نومونه چې د پارلماني ټاکنو په لومړي نوملړ کې بریالي اعلان شوي وو په انتخاباتو کې د درغلیو او سرغړونو له امله له نوملړ څخه ایستلي دي. د ملي امنیت شورا د رئیس فرور احمد وحید طاهری، حاجي عزیز احمد نادم، حاجي رحیمه جامی او محمد معروف فضلی د هرات ولایت بریالي کاندیدان، د ولسمشر کرزی د تره زوی حشمت الله کرزی او نیاز محمد حاجی میرلالی د کندهار ولایت بریالي کاندیدان، د ملي امنیت ریاست د ولایتي چارو د مرستیال ورور او له پکتیکا څخه بریالی کاندید حاجی محمد رحیم کټوازی، د فاریاب ولایت امنی د قماندان ورور ډاکټر محمد نسیم مدبر او عاشق الله وفا، د بغلان ولایت بریالي کاندیدان، د کندز ولایت امنی د قماندان ورور حاجی سید خیلی او د پروان ولایت بریالی کاندید وحید الله کلیمزی د وردګ ولایت بریالی کاندید، حاجی محمد اسماعیل د فاریاب ولایت بریالی کاندید، د بدخشان ولایت بریالی کاندید عبدالرؤوف، د زابل ولایت بریالی کاندید حمید الله توخی او حاجی محمد اسماعیل زابلی، د هلمند ولایت بریالی کاندید حاجی میرولی، د فراه ولایت بریالی کاندید عبدالولی حمیدی او مسعود بختور او د سمنګان ولایت بریالی کاندید حاجی احمد خان سمنګانی په دغو کاندیدانو کې شامل دي. له بل خوا حمید الله توخی، حاجی امیر لالی، حاجی احمد خان سمنګانی، حاجی عز احمد نادم، حاجی رحیمه جامی او احمد وحید طاهری او سید محمد شفیق د ولسی جرګې برحاله استازي دي. رای کمیسیون شکایات انتخاباتی نهایی است، قابل برگشت نمی باشه. دوم، علاوه بر این کسانی که نام گرفته شده است، بعضی از نامزدهای برنده دیگری هم هستند که رای هایشان در سطح چند محل و مرکز باطل شده است که احتمال بازنده شدنشان هست. البته با باطل شدن رای محل هایی که اعلام شد امکان تغییر دیگری نیست در فهرست نهایی هست. همدار از دو بایلون که کاندیدانو نمونه چه پا بایلون که تر طول الوڑ رای ترلاسه کردی ده کاندیدانو لنملرس خیستل شویم. چه لازابل ولایت خواه کاندید حاجی عبدالله شیرزاد هوتک او لهرات ولایت خواه سید محمد شفیق به دوغو کاندیدانو که شامل دیم. لبر خواه لهرات ولایت خواه بریالای کاندید محمد معروف فضلی چه ده غنوم هم ده کمیسیون لخواه استل شوی تاکنیز اداره ده کاندیدانو ده رای پاورانده پا سلیقه ای چلن توره نویم. که چه هم ده تاکنیز شکایتون ده کمیسیون ویاند وی ده کمیسیون ده چرون پایلی ده انتخابات خپلوا کمیسیون تسپارلی خود تاکن خپلوا کمیسیون وی تروس طول ده غصرین پا رسمی توگه دوی تن دیسپارل شویم. هر لحظه که تمام تصمیمشان با ما رسید و مکتوب مشخصه که اجاب میکنن و میگن که شما میتونن با اساسی تصمیم نتیجه نهایی رو نمکنید، ما نتیجه نهایی رو میکنیم. دا ویلو د شلادی مخ کې هم د پارلماني ټاکنو په لومړنیو پایلو کې د څوار لسو کاندیدانو نمونه د ټاکنو د شکایتونو لخوا له نوملړ څخه ایستل شوي وو. په تېرو پارلماني ټاکنو کې یو شمېر کاندیدان وایي چې ولسمشر حامد کرزي د یو شمېر کسانو د بریا لپاره د ټاکنو د شکایت اورېدنې پر خپلواک کمیسیون فشار راوستی دی. دوی وایي چې ولسمشر دغه کمیسیون ته د پاتې راغلو او بریالیو کاندیدانو یو نوملیک استولی دی. اخوا د مدني مجمع ټولنه خبرداری ورکوي که ټاکنیز کمیسیونونه پاکې رایې له جعلي رایو څخه جلا نه کړي، د ټاکنو مشروعیت به تر پوښتنې لاندې وي. د پارلمان ټاکنو یو شمېر کاندیدان د انتخاباتو د کمیسیونونو پر کړنو په نیوکې سره ادعا لري داسې بېلګې ګواکې لري چې ولسمشر کرزي لیزبون ته له تلو مخکې د یو شمېر زورواکو سره فلسله مشورې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون ته یو نوملړ لیږلی چې دغه کمیسیون به د هغې له مخې عمل وکړي. اطلاعات موثق وجود داره که جلالت ما و آقای حامد کرزی قبل از سفر به لیزبون در توافق با تعدادی از زورمندان در قسمت ارائه لیستی به کمیسیون سهم شکایات اقدام کردند که کمیسیون سهم شکایات با در نظر داشت این همه در آینده های بسیار نزدیک عمل خواهد کرد. خود تکنیک شکایتون کمیسیون در سرگندونی ردوی
کمیسیون شکایات انتخاباتی در تصمیم گیری هایش هرگز و هرگز جانب هیچ گروه فشاری را نگرفتن. طبیعی است که رای هایی که باطل میشه در صورتی که نامزدان در نتیجه این باطل شدن رای ها جایشان تغییر کنه، خب بازندگان جایشان خواهند گرفت، یک امر مسلم هست. د مدني ټولنې ټولګي د پارلماني انتخاباتو په اړه د تقلبي شمیرو خپرېدل زړه بوږنوونکي ګڼي او وایي د پارلماني انتخاباتو لومړنۍ نوملړ د دې ښوونه کوي چې زیات شمیر دغو کسانو په زور درغلیو او پیسو سره دې نوملړ ته لار موندلې ده. اگر کمیسیون شکایات و کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان نتانه این رای ها را از رای مشروع یا رای نامشروع را از رای مشروع یا رای تقلبی را از رای اصلی جدا بکنه، شاید مشروعیت به صورت قطعی نتانه تسجیل شد. کسی هم که بودری میشه لپنومین تاکنو تیریگی تر وسط دی انتخابات و رسته پایلی ندی اعلان شوی. در تاکنو خلواک کمیسیون وایی در تاکنیز شکایتون در سیرونو در پایل و در ریپورت پاور رسیدو سره بعد اگو کمیسیون در انتخابات و رسته پایلی اعلان کری. یا هم خراغلی خپلو خبرون تا دوام ورکو. ولسمشر براک اوباما 2014 میلادی کال پا افغانستان که در امریکایی زواکون لپاره در جگلی در پای کال اعلان کرده. کغلی اوباما دیده پریکری اصلی لعمل در افغانان لخوا در امنیتی چارو در مسئولیت اخیستل بیان کرده. د ترڅنګ ولسمشر اوباما ټینګار کړی دی چې له 2014 میلادي کال وروسته به هم په افغانستان کې د ترهګرو په وړاندې مبارزه دوام ولري. ولسمشر اوباما د پوځي عملیاتو د کمولو او په هیواد کې د خصوصي امنیتي شرکتونو د له منځه وړلو په اړه د حامد کرزي د غوښتنې په غبرګون کې وایي چې د نړیوالې ټولنې اندېښنې هم باید په پام کې ونیول شي. زه فکر کوم چې څېړنې په افغانستان کې زموږ پرمختګونه ښیي او ډېرې لږ برخې د طالبانو تر ولکې لاندې دي. طالبان په لږو سیمو کې چې له دې وړاندې یې اډې ویر په دفاعي حالت کې دي او د افغان امنیتي ځواکونو د استخدام په برخه کې هم خپلو موخو ته رسېدلي یو او یا مو هم له هغه څخه ډېر کار کړی دی. زموږ څېړنې ښیي چې د افغان امنیتي ځواکونو فعالیتونه د پام وړ ښه والی موندلی دی. باراک اوباما د لیزبون په غونډه کې وویل چې د امریکا د متحده ایالاتونو موخه دا ده چې تر 2014 میلادي کال پورې د دغه هیواد د سرتیرو لیږدول پای ته ورسیږي او افغانان د دغه هیواد د امنیت مسؤلیت په خپله غاړه واخلي. موږ د تیر کال په پرتله سږ کال یو ښه ځای ته رسېدلي یو او په پایله کې ډاډه یو چې په ښه توګه به د لیږد په پروګرام هم وتوانیږو. د لیږد بهیر به د راتلونکي کال د جولای په میاشت کې پیل شي. پولیس بون که دانان طول غنده ورسته و لسمش رو با ما ویل شی بیا با هم دا امریکایی دوا کنو دا وطلو لطکل شوی نتیز خورست دا متحده ایالتون پا افغانستان که پادی شی ترسو دا غهوات تا دا جنگ علو دا دو همزلی راتلو مخنیوای وکری. آخوا دنان تو سرمنشی یو زلبیا ویدی دی چه دا دا سازمان دوا کنو بعد اوگده مودی لپاره پا افغانستان که لطرگری سر دا مبارزی لپاره پادی شی. د ناټو د ملکي استازي ویان ټینګار کوي چې له 2014 میلادي کال وروسته به هم ناټو د افغانستان له حکومت سره همکاري ولري. د لیزبون په غونډه کې ناټو یو ځل بیا له افغانستان سره په خپلو تړونونو په ځانګړې توګه له ترهګرۍ سره د مبارزې او دغه راز د افغان ځواکونو د روزلو او سنبالولو پر چارو ټینګار وکړ. د ناټو عمومي منشي خبرداری ورکړ چې ناټو به له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره د اوږده مهال لپاره په افغانستان کې پاتې شي. ناتو به د القاعده او طالبانو د له منځه وړلو لپاره د محل لپاره په افغانستان کې پاتې شي. تر هغه چې افغان ځواکونه د امنیتي مسؤلیت اخیستلو جوګه نه شي، موږ به دغه چاره پای ته ونه رسوو. ناتو او افغانستان به خپل ماموریت ته دوام ورکړي. که طالبان او نور جنګیالي تمه کوي چې زموږ ځواکونه له افغانستان څخه وځي، تمه یې بې ځایه ده. موږ به تر هغه پورې دلته یو چې خپله دنده پای ته ورسوو. له بلې خوا افغان حکومت هم د لیزبون غونډه د افغانستان لپاره ګټوره ګڼي. حکومت افغانستان با تعهدات تازه ناتو بسیار هم امیدوار است که در 4 سال آینده مرحله انتقال و همچنان مرحله آماده سازی نیروهای امنیتی افغان تکمیل خواهد شد. لدی سره هم محل شمیر کارپوهان در ناتو مرستو تا شک پستر گوری. رهبری ها بجن و حرکت کنه در میدان برای پالوی اولاد دی وطن به اصطلاح در مبارزه سم بگیره و سادگی میتونیم مسئولیت ها را بپذیریم. در غیر از او مسته که در 9 سال نشد، 4 سال دیگه بسیار کم است. در میدان خود مادیم در یک بازی بزرگ دیگه در این منطقه قرار خود گرفتیم که همه کشورهای منطقه به اصطلاح میدان جنگ افغانستان خود ساد. د دوه کارپوهانو په باور نړیواله ټولنه او افغان حکومت باید د یو روښانه پروګرام پر بنسټ د افغان ځواکونو د وړتیاو لوړولو، سنبالولو او روزلو لپاره فعالیت وکړي.
هغه څه چې په لیزبون کې د ناتو په غونډه کې روښانه دي، د ناتو او افغانستان د خلکو او دولت ترمنځ اوږدمهاله مرستې دي. ناتو به دلته د ماموریت تر پای ته رسولو پورې پاتې شي، او موږ له افغانستان سره د اوږدمهاله همکارۍ غوښتونکي یو، چې په دغو همکاریو کې د افغان ځواکونو روزل او په راتلونکي کې له هغوی څخه ملاتړ ګډون لري. دا په داسې حال کې دي چې د بهرنیو ځواکونو د تدریجي وتلو چاره به د راتلونکي کال په اوړي کې پیل شي، او دا هیواد د ځینو سیمو مسؤلیت افغان ځواکونو ته سپارل کیږي. له بل لوري کاناډا هم اعلان وکړ چې 950 روزونکي د افغان ځواکونو د روزلو لپاره ځانګړي کړي دي. اخوا د روسیې ولسمشر له افغانستان سره د خپل هیواد پر مرستو یو ځل بیا ټینګار کړی دی. ښاغلی دیمتري میدویدوف په پرتګال کې د ناټو په غونډه کې ویلي چې هیواد یې د دغه سازمان د غوړو هیوادونو تر څنګ چمتو دی څو له افغانستان سره مرسته وکړي. د روسیې ولسمشر له حامد کرزي سره په کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکو په اړه بحث وکړ، او په اقتصادي بیا رغونې او پوهنې په برخو کې د همکارۍ او په پراختیا ټینګار وکړ. په افغانستان کې د ناټو له غړو هیوادونو سره ښه همکاري لرو، او همداراز له دې هیواده ښې تجربې لرو. موږ به د افغانستان د راتلونکي په اړه بې تفاوته ونه اوسو. موږ د یو آزاد او پرمختللي افغانستان او په دې هیواد کې د اغېزمن دولت غوښتونکي یو. ما له حامد کرزي سره په دې اړه هم خبرې کړې، او د همکاریو د دوام په اړه مې ورته ډاډ ورکړ. له بل خوا میدویدوف او ولسمشر کرزي د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکو په پراختیا او د سیمې پر ثبات ټینګار وکړ. اوس هم په افغانستان کې له شپږو نویو زوړ شویو ماشومانو څخه یو یې خپل ژوند له لاسه ورکوي. د عامې روغتیا وزارت سرپرست د دې خبرې په کولو سره وایي چې د امیندوارۍ پر مهال روغتیایي اسانتیاو ته نه لاسرسي د دې له عمل شوی دی چې دغه ستونزې راپیدا شي. د عامې روغتیا وزارت سرپرست د مور او ماشوم د روغتیا د ملي کمیټې په دوهمه ناسته کې ویل، په اوسني وخت کې په افغانستان کې له شپږو نویو زیږیدلو ماشومانو څخه یو یې ژوند له لاسه ورکوي. میرمن دلیل وایي په دې برخه کې تغذیې 50% رول لري. ناامنی و یا امنیت به صورت متقطع یکی از عوامل هست که ارائه خدمات صحی را به صورت منظم تحت به چالش کشیده. ما ایت ولایت داریم که گاهی آرام هستن و گاهی نارام هستن. د عامې روغتیا وزارت سرپرست وایي د میندو او ماشومانو د مړینې د کچې د کمولو لپاره د دولتي او مرستندویه ادارو د غږمله کولو لپاره هڅې روانې دي. کوشش هایی که فعلا صورت گرفته در ابعاد مختلف حداقل به 30 میلیون دلار اضافی دیگه ضرورت است. حداقل و ای امو در حقیقت مقداری هست که هزینه مالی است که فعلا به او تعهد صورت نگرفته. د عامې روغتیا وزارت وایي د میندو او ماشومانو د مړینې د کچې د کمولو او همداراز د میندو او نویو زیږیدلو ماشومانو د مړینې په اړه د یوې ملي څیړنې لپاره هڅې روانې دي. په کابل کې د اکسفام اداره سږ کال په افغانستان کې خونړی کال بولي. اخوا د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي چې د تیرو کلونو په پرتله سږ کال د ملکي وګړو مړینه خورا زیاته شوې ده. ویل کېږي چې د 2010 کال د لومړیو اوو میاشتو کې په افغانستان کې کابو 1400 ملکي وګړي وژل شوي دي. مرستندوی ادارې د جګړې له ښکېلو لوریو غواړي چې د ملکي تلفاتو د مخنیوي لپاره جدي هڅې وکړي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په یوه څېړنه کې د دولت مخالف وسلوال د ملکي تلفاتو اصلي عاملین بللي دي. په دې څېړنه کې د دولت مخالفین د 68% او افغان او بهرني پوځیان د 23% ملکي تلفاتو مسؤول بلل سوي دي. د دې ادارې مسؤلین وایي یو شمېر ملکي کسان هم د شخصي دښمنیو او امنیتي ځواکونو ته د ناسم معلوماتو له امله ژوند له لاسه ورکوي. گام های عملیه که مراجع دولت و آمیان ازی در قسمت محاکمه افرادی که باعث کشته شدن انسان های بیگناه شده بسیار ضعیف عمل کرده، که هم یک تقریبا یک دلیل شده میتونه که ازدیاد میسازه آمار تلفات افراد ملکی را. هغه څه چې موږ لیدلی دا نښتې پراخې شوي دي، او په دې اړه موږ اندېښمن یو چې دا نښتې امنو سیمو ته پراخې شوي، او د هیواد په شمالي سیمو کې ملکي تلفات 106% زیات شوي دي. له بلې خوا اکسفام اداره د دې رپورټ په تاییدولو سره وایي دغه اداره هڅه کوي د دولت د مخالفینو، بهرنیو او افغان ځواکونو په عملیاتو کې د ملکي تلفاتو مخنیوی وکړي. په دې څېړنه کې راغلی د ځانمرګو بریدونو له امله د نورو کلونو په پرتله لږ کسان قرباني سوي دي. ویل کیږي په هیواد کې په نښتو کې د ملکي کسانو مرګ ژوبله یوه اصلي ستونزه ده چې تل یې د افغانانو او افغان حکومت نیوکې په ځان پسې لرلې دي. د دولت د وسله والو مخالفینو مالي او د نشه یي توکو سرچینې یې په بشپړه توګه
له ماس سره مخامخ شوی دي. د ایساف ویان وایي چې د دولت وسلوال مخالفین له مالی ستونزو سره مخامخ شوی دي او د افغان او باندنۍ ځواکونو په وړاندې د جګړې توان یې له لاسه ورکړی دی. اخوا د ناټو ملکي ویان وایي چې د ناټو او د افغانستان د حکومت ترمنځ وروستی لاسلیک شوی تړون دا څرګندوي چې وروسته له دې به افغانستان د ترهګرو لپاره ډاډمن ځای نه وي. په کابل کې د ایساف ویاند وایي چې د دولت وسلوالو مخالفینو پر وړاندې د دوی وروستي عملیات ګټور ثابت شوي دي او ټینګار کوي چې طالبان د پام وړ ضعیف شوي او د بهرنیو افغان ځواکونو پر وړاندې د جګړې توان نه لري. موږ په روښانه ډول وینو چې طالبان له مالي ستونزو سره مخامخ دي ځکه چې د هغوی ډېرې وسلې کشف او غړې نیول شوي دي. په همدې حال کې د ناټو ملکي ویاند د لیزبون غونډه د افغانستان لپاره ګټوره بولي. The summit shows that there can be no doubt. دغه غونډه ښیي چې د افغانستان د خلکو سره د ناتو په تړون کې هیڅ ډول شک نه لیدل کیږي او ناتو به له افغان دولت خلکو او امنیتي ځواکونو سره اوږه په اوږه د اوږدمهال لپاره کار وکړي. له بلې خوا نوموړې د افغان ځواکونو د فعالیتونو ستاینه هم کوي او وایي چې هغوی به له 2014 میلادي کال څخه وروسته د خپل هیواد د امنیت ټینګولو جوګه شي.